بسم الله الرحمن الرحیم. تیره ورځ موږ او تاسې کویک بوکس کې په دې باندې کار وکړ چې څنګه انوینټری درج کړو په کویک بوکس کې او آرډر ورکړو د پرچیز او هغه آرډر ریسیو کړو. نو نن به راځو دې په ادامه باندې به خبرې کوو چې که موږ قرضدار یو دا قرضداري څنګه ادا کړو. ښه، د یو چا قرض څنګه ورکړو، هغه پیسې مو ورکړې دا په کویک بوک کې څنګه رسوو، څنګه درج کیږي. راځو کویک بوکس پرو 2019 دا خلاصو او خپل کمپنی فایل به خلاص کړي. یا دلته کلیک وکړئ ریسنٹ کې کمپنی فایل لازم، یا وا هم چې چیرته هم کمپنی فایل یا ملته ډبل کلیک پیو کې خلاص کړي. او پاسورډ یو نتر پینزو پورې انټر. یو ځل لنډ په تیرو درسونو مرور کوو، فقط یو دوه منټه. یعنی یو آرډر ورکوو، پیسې دې هغه راخلو او ډېر کارونه باید وسي. ریمایند می لیټر اوس دا مونږ سره زمون کمپنی فایل ده. دې ځای نه مخکې اول مونږ تاسو ته خپل چارټس آف اکاونټ دا وښیو. چی ښیو؟ چارټس آف اکاونټ. چارټ آف اکاونټ کې مونږ د څونه روپۍ مال لرو؟ نه لکو نه څلوېښت زره روپۍ مال لرو. قرضداره څو روپۍ؟ دوه لکه او څلور نوي زره. او نه لکو نه څلوېښت زره روپۍ مال لرو، دومره قرضدار یو. او عزیزی بانک کې څومره پیسې دي؟ پنځوس زره. ښه، زه څه قرضدار پنځه لکه. نیم خو ګوره در چانه آرډر ورنه که نه، هغه نیم هم له اول نه چې اخیستي وم ډایرکټ هملته ورسول. ولې ته دا تی پرون دي چی کول انوینټري کې؟ خو نیم ټول هم اخیستل. نیم خو م همداسې ورسول، خپل انوینټري ته م ورسول، هغه خو م پرچیس نه وکړي که نه. ښه، اوس راځو دلته مونږ او تاسو څه کار کوو. او آیټمز اینډ سروسز کې که چیرې وګورئ، ګلکسي چارجر دی، ګلکسي جی فایو پرایم دی، ګلکسي نوټ ایټ دی، آیفون ایکس دا، نوکیا یولس دولس. اوس مونږ سره آیفون فور شته؟ نه شته. زه آیفون فور آرډر ورکوم، غواړم راوې غواړم. نو څه کوو؟ پرچیز آرډر باندې کلیک کوو. ښه، پرچیز آرډر کولی شي تاسې آرډر ورکړي یو چاته. دې نه وروسته راځو دلته کم وینډر نه ته دا راغواړې، ورته هم دا راواغواړې کوم ځای نه؟ کراچی موبایل زون نه. صحیح ده. او آیټم کم جنس راغواړې؟ آیفون فور. نو هغه مونږ سره په انوینټري کې وجود نه لري، نو راځو اډ نیو کوو یې. ښه، نو انوینټري پارټ ده. آیټم نیم ده، فرض مثال ورته لیکو چې څه شی آیفون فور. پارټ نمبر یې ده، دا مینوفیکچر پارټ نمبر ده. ډسکرپشن یې څه دي؟ ده دی اته میگا پکسله کیمرا. او ورته لیکم چې څه شی یو جی بی ریم. او مثال دوه دېرش جی بی سټوریج. صحیح شو. او بیرته یې خرڅوم په همدې مشخصاتو. اخلو دا فرض مثلا په شپږ زره روپۍ. څو روپۍ خرڅوو یې؟ په څو؟ څونه؟ نهه زره. صحیح ده که نه؟ او راځو دلته کم وینډر نه دا را وړو مونږ عموماً دې ځای نه. ایک انکم اکاؤنٹ یې په کم اکاؤنٹ کې ورسېږي؟ دا کوم وینډر نه شي راوړو، دا خو مونږ بعضې به یو وینډر نه په هم دا شی راوړو. بل راوړه که نه؟ پرفرډ وینډر بای ډیفالټ. ښه، پرفرډ وینډر مانا بای ډیفالټ. له اول نه چې ته دا آرډر ورکوې کم وینډر انتخاب شي دا به دا انتخاب بیا بدل چینجولی شي که نه؟ دا خو بای ډیفالټ داسې خو نه ده چې ته به همیشه همداسې کوي. اوس دا پیسې دلته ورسېږي. ری آرډر پوینټ چې دوه دانې پاتې شوې، آن هینډ څو دانې په لاس کې لرو؟ زیرو نه لرو. ښه، دا به اګنور آل کو. اوس راځو دا موبایلونه د څو دانې په کار دي؟ دلته راسه کوانټیټي کې ورته ولیکو. ورته هم یو پنځلس دانې دا مونږ ته راوړه. څو روپۍ کېږي؟ نوي زره روپۍ. صحیح شو. دا مو راواخیسته، سیو اینډ کلوز اګنور. مونږ یو آرډر ورک، هغه ته هم آرډر ورک کراچی موبایل زون ته چې مونږ ته دا موبایلونه راوړه. نو ده مونږ ته موبایلونه هم راوړل او ورسره یو بل هم راوړلی. څه کوو؟ ریسیو انوینټري ته راځو. ریسیو انوینټري ویت بل، ویت اوټ بل باندې هم خبرې کوو. ښه، دلته راځو. وینډر کم وینډر وو؟ کراچی موبایل. اوس یس کا د دې څومره آرډر چې تا هغه ته ورکړي؟ دوه آرډر دي. کوم نمبر آرډر وو؟ دوه آرډر دي. ګوره دوه آرډر هم ورکړي دي، دواړه هم نه دي را رسیدلی. اوس کوم یو آرډر را ورسېده؟ دریم نمبر آرډر را ورسېده که دا بل هم را ورسېده؟
دا پرونه یو غادي مرو دام راغې صحیح سو کنه ګوره هغه د ګلکسی چارجرونه ول آیفون 4 دواړه راغلل صحیح سو کنه دا دواړه ارټره اوس راځو ورته یم چې سیو اینڈ کلوز اوس ګوره قرضداري ته ښه ټول اکاونټونه به تغیرېږي راځو دلته چارټ سب اکاونټ کې سرمایه د 100 روپۍ لرو لس لکه او 9500 روپۍ انوینټري لرو ښه سرمایه نه انوینټري او قرضدار 100 روپۍ یو دا سوري او نه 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 سلور لکه او سلور زر روپۍ پیسې مو سونه بندې کړي دي خپله شخصي ولکه او 15000 نیمه مالونه اخیستي دي نغدي او 50000 په بانک کې اچولي ورسېدې نو دا مون سره دا موضوع سوله پوه سوې کنه په دې قصه باندې اوس بلې موضوع ته راځو مون خو دې نه موبایلونه راوړله خو یو مشکل خبره دلته وله پوه سوې څه خبره وله یو قصه بله کوو داسې به درته ووایم دې روپۍ مونږ ورکړې که نه اوسته نه پیسې خو م نه دي ورکړي که نه پیسې څنګه ورکوو پیسې خو به ته یا په بانک کې دي ورولېږلې یا د نغدې او چا ته ورکړې خو ته به حوصله کوې که نه زه تا ته چې یم چې ګزاره کوله ورخطا یم کویک بوک خو لا ختم نه ده که نه نو په دې موضوع خو ورسېدی دا موبایلونه مونږ ته نه راوړل خو په دې موبایلونو کې یو مشکل دا و چې یو موبایل پکې خراب و بېرته مو ورولېږل پوه سوې دا مونږ سره آیفون 4 اس آیټمز اینډ سروسز ته راسو آیفون 4 چې وګورو مونږ سره څو دانې دي پنځلس و زور تایم چې دې ته یو دانه یو خراب و دا مو بېرته واپس واپس مو که دا به څنګه دته واپس کوو یو به تېر کم کړو څنګه به یې کم کړي دا مو واپس که دته چې د پیسې مونږ نه کمې سي اوس ګوره ته د هر چا پیسې غواړي وګورې چې د چا څونه پیسې دي در باندې دا به هم درته نن وښیم ښه راسه رپورټ بخشته کوم بخشته رپورټس بخشته راسه رپورټ بخش کې راسه په دې ځای کې وینډرز ته چیرته څه سو وینډر ښه کمپنی وینډر اینډ پیبل ښه راسو دلته او ورته وایم چې اکاونټ پیبل سمری خلاصه یې غواړې که جزئیات یې غواړې زه ورته وایم خلاصه یې راوښی پوه سوې خلاصه دار یو مونږ ته راښیي مونږ باندې د علی بابا څونه روپۍ دي دوه لکه او سلور شپېته زره د کراچی موبایل څونه دي یو لکه او څلوېښت زره وینې دا د کراچی موبایل ولې یو لکه او څلوېښت زره دي کلیک وکړه دلته چې وکړه ډبل کلیک یو وارې بل و ښه په دغه تاریخ باندې دې بل نه دېر زره روپۍ و بیا بل بل په دې تاریخ باندې و دې بل کې یو لکه او لس زره روپۍ نو دېر زره یو لکه لس زره یو لکه څلوېښت زره اوس دا یو لکه لس زره چی بل و که دا دېر زره چی بل و دا مونږ لېږلی و دا چی شو یاد دې چارجر کلیک وکړه دا ګوره ډایرکټ یې درته راغله ښه اوپننګ بیلانس و رښتیا دا یې مونږ باندې اول له اول نه روپۍ وې روپۍ پاتې وې مخکې له دې چې مونږ کویک بوک ته انټرو ګوره مونږ غلط پکې دلته راوښود ورسېدې که نه او دا چې شی و دا یو له کله سره دې کې چارجرونه هغه دواړه ول که نه دې کې ګوره ګلکسي چارجر و دا په ورسېدې که نه نو دا مونږ یو له کو څلوېښت زره روپۍ نه اوس راځو هدف مو څه و چې مونږ څه وکړو یو مال ریټرن کړو یو لکه څلوېښت زره روپۍ مونږ د دې قرض سره کړو یو آیفون ورته بېرته څه کوو واپس کوو بیا به هم راسې ریسیو انوینټري ته ښه واپسي چې کوي بیا به هم چېرته راسې ریسیو انوینټري ته ریسیو انوینټري ود بل ود بل که ود اوټ بل دا ود بل صحیح سو خو دا ځل به څه ورته ووایې بل نه کریډیټ د بل په ځای به چی ورته ووایې کریډیټ کریډیټ ښه ورسېدې کریډیټ څه مقصد چې مونږ دته ورلېږلی ده ورسېدې که نه په دې قصې باندې دا مو راخسته بل نه ده کریډیټ ته ښه او راځو وینډر کم وینډر ته کراچی موبایل زون ته ښه ورسېدې په دې قصه خو دا به دې ولیکې میمو ولیکه ورته ولیکه چې څه شی یا دوه به ولیکو ټو آیفونز څو دانه آیفون مونږ راوړي ول پنځلس دي پنځلس ول ښه ټو آیفون 4 واز څه رقم ته خراب صحیح ده که نه دا دوه خراب ول اوس راځو دلته کوم شی دې ورولېږه آیفون 4 څو دانې وې دوه دانې ښه ورسېدې اماونټ هلته خپله راځي دا در واخېست ورته وویل چې سیو اینډ کلوز کلوز دا به سیو اوس به څه وي اوس به کم څه وي آیټمز اینډ سروسز ته راځه
سو دانې فون مونږ سره پاتې دیار لستانې پاتې دي ها پیسې به مونږ اوس دغه به قرضاري ټول شیان به کم سوي ها اوتومات دغه یو لک او سلویخ زره مونږ قرضار او پیاد دي کنه اوس پر اسو وګور راپورټ سره سره او په دې ځای کې وینډر ته ها کم یو ده وینډر اینڈ پیبل او ورته چې وینډر بیلانس سمری وره وخت نه یو لک سو روپیه قرضاري اته دې سره وینه کنه دا ولې کلیک وکړه ګوره بل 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 کریډیټ منفی 2000 مو بیرته ولېګل ورسیده په دې کې نو دا ار سبا نو په دې پوي سو هدف ګوره دا صرف سیل ریټرن ده ها دا چی شو سیل ریټرن مونږ څنګه وکولې سو مشکل خو نه ده کنه بلې موضوع ته راځو بیا هم نو پرچیس باندې پوي سو چا تار در ورکوي اخلي څنګه پوي سو بیرته دوباره غوي ته څنګه ریټرن کوي بلې موضوع ته بیا راځو زه یو آرډر بیا ورکوم دا ځل یو آرډر ورکوم او داسې شی راغواړو چې موږ سره نه اړ نیو چې راغواړو وای A50 دا چی ده گلیکسی A50 ها گلیکسی A50 د دې مانیفیکچرر پارټ نمبر چی ده دا شی تفصیل وای 130 جی بی ابزل 130 جی بی سٹوریج شپږ جی بی ریم شپږ جی بی ریم بس ده قیمت څه ده قیمت درویزر سیسو خرسه یې پسو درش سیسو کنه کم وینډر نه دا راوړي ته دا به دې خالد مر نه راوړي صحیح ده کنه انکم اکاونټ سیل ښه ری آرډر پوینټ دوه ان هانډ زیرو دا مو راواخیسته اګنور آل مونږ یو آرډر ورک د لس موبایلو چاته خالد مرته نو د سو روپۍ سو د دوه لکه او دیر زره روپۍ آرډر سو اګنور آل دا سیو سو د مونږ ته موبایلونه راولېږل خو بلې راونه لېږل خالي موبایلونه راولېږل بل نه راولېږل چې دومره روپۍ سو مونږ په آرډر ورکړه چې دا شی در راوړه د بل راونه لېږل نو ریسیو انوینټري ود آوټ بل ښه انوینټري مو ریسیو کړه کم وینډر نه خالد المر نه یس کم یو دا ښه ګوره دلته یې واضح درته لیکلي آیټم ریسپټ اونلی دا بل نه ده ښه پوه سوې دا ده راواخیست سیون کلوز دا آرډر زموږ سره ختم سو قرضداري به مو نوره هم ډېره سي صحیح سو سیون کلوز اوس د خالد مر نه موږ قرضداره سو ښه خو بل نه و بل یې وروسته راغی بل یې وروسته من مونږ په تجارت کې بل شته ده بدون له بله نه کیږي ځکه مونږ اول نه ورته ویلي وو چې مونږ بیلنګ سیستم نو اوس بل څنګه کوي بل وروسته راولېږه دلته به راشي انټر بل اګینسټ انوینټري ښه دا به آپشن به څه وکړي کلیک به یې کړي کم وینډر دپاره علی بابا د علی بابا مونږ سره داسې مال نه ده راغلی چې بل یې مونږ ته نه یې راکړی ښه ورته هم د کراچی موبایل زون د دې هم داسې کوم شی نشته ده او راځو ورته وایم چې کره خالد مر د خالد مر په دغه تاریخ مال مرا وړی بلې نه درا کړی ورته دا بل مونږ څه وکړه ریسیو کړه ورسېدې سیو یې کړه خالي څه وکړه سیو یې کړه بس خلاص سیو اینډ کلوز یس دا اوس پوه سوې نو تر دې موضوع پورې خو پوه سوې کنه چې څنګه کیږي راتلونکي درس کې به انشاءالله بیا په نور موضوعګانو خبرې کوو دا به نه وایي چې بل پرداخت اوس مونږ سره پیسې نشته ده مونږ بیا وروسته له دې څه کوو فروش کوو ښه آخر کې به بیا څه وکړو بل ورکو مشکل خو نه ده تر دې ځای پورې راورسه راتلونکی درس کې به بیا په بلې موضوع سره وغږېږو د خیر